الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم حبب إلينا المدينة اللهم حبب إلينا المدينة كحب مكة أو أشد أو كما قال حتى جسلي العرشي دا سو جمعی مو دا حج متعلق بیان شروع کرده نو تیر جمعی مو دا حج عملی چلو دا غی مسائل بیان کرو خو حج تا جی سڑی لارشی نو دا حج نمخ کیا رستو حاجی سے مدینه منوری تزی مدینه منورا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا حجرت وطن دے اغا کلی اغا وطن کم تا چی دا دوال و جہان مبارک سردار سفر کردے دے حجرت کردے دے خپل کور کلی پریخ دے او اغا وطن چی پا کم کے دا رسول اللہ مبارک دا منزو دا غی جماعت داغی دا منبر داغی محراب حتی که چه داغی قبر مبارکم پاغا مبارک زیکی ده نوحاجیان التلالشی مدینه منوره دیر مبارک کلی ده نبی علیہ السلام مبارک چکل حجرتو کو ده زورنم یسربو یسرب دا بیماره زیتا وی دیکھے با عموماً خلق نا جوڑا کی دل او دا باہر نا چه بسوک مسافر راغ نو نا جوڑا بشو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بیمار شو حضرت بلال رضی اللہ عنہ نا جوڑا اکثر صحابہ بیماران شنو نبی علیہ السلام تا درخواستو شو چه دا اللہ رسول دا اللہ را دا دے سوالو کا من خودلتا مدینہ منورا کی خوشحال نیو دل دخومنگ ناجوڑا یو پیغمبر علیہ السلام مبارک دا اللہ پا حضور کے سوالو کو اللہم حبب الین المدینہ یا اللہ ممت مدینہ منورخ وخاکے وصححها او اللہ تے آب و ہوا مزیدارا کے تے لازمکا دا جند تیرے دلو قابل کے تے خشتا کے کحبنا مکہ لکسین کی زمون مکہ مکرم اخوا خدا او اشد بلکی دا مکہ مکرمین رات زیاد اخوا خکی دعای اکلالا سہر تشپیع خوب ولید او سہر ایک صحابو تا بیان کر بیگام خوب ولید یو ببرسر تور خزا دا مدینی منورین اوتا جحفیت لارا دا اللہ رسول تعبیر دے والا سوویستو وی دا مدینی منوری اغا بیمارے او وبا اللہ را دے دے نا اوویستلے جوحفے تا منتقل شو جوحفے او بار زیرے بس آب و ہوا مزیدار خوشگوار شو بیمارے ختم شوی او دا صحابہ دمر محبت و مینہ دا مدینی منوری سر پیدا شو چی دمر اغا قبل کلی وطن سر بیانوا او تاریخ لکی چه اس هم دا جحفی سرنزده چه کم علاقه دا اغا دیر سخا و دیر خراب دا
ولی نبی علیہ السلام افرمائل دذین آغا وبالتا منتقل شوالتا سوکو سیدی نشی او مدینه منوره خشتخ کلی مزیدار ابو هوا او د انسان د خوشاله تر ننه پورې یو خکلی وطن جوړ شو. نبی علیه السلام مبارک ورته نوم هم بدل کړ. یثرب خو د بیمارۍ ځای ته وایي، بیمارۍ ته وایي. د دې نه پس به دې ته یثرب نه وایي، د دې نوم شو مدینه النبی. خپل نوم یې مدینه النبی دی. مدینه النبی څه ته وایي؟ د پیغمبر علیه السلام خار ته وایي، چې دا د نبی علیه السلام خار دی. نو اوس هم چې نوم یې خلک اخلي نو مدینه منوره ورته وایي، یا مدینه مطهره ورته وایي، یا مدینه شریفه ورته وایي، د عزت ته وجه نه. لکه د چا یو عالم نوم اخلي نو خلک سیب ورسره وایي، یا د قرآن نوم اخلي نو قرآن شریف ورته خلک وایي، یا د حکمت ډک قرآن خلک وایي. دارنګې د مدینه منورې نوم چې خلک اخلي نو منوره وسره وایي، مشرفه وسره وایي، مکرمه وسره وایي، شریفه ورسره وایي، د عزت په خیال. ځکه د دواړو جهانو د مبارک سردار وطن دی. مکه مکرمه چې کله فتح شوه په اتمه هجره کې نبی علیه السلام مبارک راغه، په مکې حمله وکړه، فتح شوه. بعضې صحابه کرامو په زړه کې دا یو شک راغی چې یره نبی علیه السلام به خپل کلي کې پاتې کیږي اوس، ځکه کلی خو یې فتح شو، او که مونږ سره به مدینې ته ځي، منورې ته ځي. او نبی علیه السلام مبارک چې د غنیمت تقسیم کو، نو د مکې هغه خلک چې په دا جنگ په وخت کې مسلمانان شو، هغوی له لږې زیات مالونه ورکړل. په دې خیال یې زیات مالونه ورکړل چې نبی علیه السلام ویل دی به زړه کې لږ د اسلام سره مینه پیدا شي، چې د اسلام د برکت د مونږ ته خدای د بلا مال میلو شو، هسې نه چې مونږ د مدینې شریفې ته لاړ شو او دا واپس کافر شي او زمونږ مسلمانان مړه نه کي. بیا نو د مدینې شریفې د خلکو په لکې لږه ګیله راغله. ګوره وی نبی علیه السلام نه نه د مکې دغې خلکو له چې دا اوس مسلمانان شو ډېر مالونه ورکړل، مونږ لیې را نه کړل. حضور پاک مبارک ټول د مدینې خلک په یو غټه خیمه کې راغونډ کړل. وی تاسو داسې څه خبره کړې ده؟ مشرانو وی صاحب مونږ نه ده کړی، زمونږ د کشرانو کړې ده. وی ښه، وی ستاسو دا نه ده خوښه چې خلک دې مالونه یوسي او تاسو ځان سره رسول الله خپل وطن ته بوځئ؟ رسول الله مو خوښ دی که مالونه مو خوښ دی؟ وی زما د قسمی که هجرت نه وی زه به مدینه منوره کې پیدا وی. دا خو د هجرت برکت ده چې مدینه منورې ته زما هجرت وشو. که هجرت نه وی مدینه شریفه کې به پیدا وی. اے انصوارو د مدینه، خلق بډیریږي او تاسو به کمیږي. ستاسو حق تلفی به کیږي، تاسو له به وروستو خلق بادشاهان خپل حق نه درکوي، خو تاسو صبر وکړئ. انشاءالله ستاسو ملاقات به ما سره د حوض کوثر په غاړه باندې کیږي. د مدینې منورې خلق د نبی علیه السلام خوښ وو. ولې؟ ځکه د مدینې شریفې خلکو د اسلام او د دین ډېره لویه مرسته وکړه او د نبی علیه السلام ډېره ملګرتیا کړې ده. نو رسول الله مبارک مدینې منورې ته دعا کړې ده. حاجیان صاحبان چې لاړ شي نو د حج نه مخکې که ټیم وي نو مدینې شریفې ته ورسي، او که د حج نه مخکې وخت نه نو د حج نه پس د مدینې منورې سفر وکړي. تقریبا د دې غټو ګاډو اتنیمې ګینټې مزل دی. دومره مزل به وي لکه پېښور نه لاور وره سره پاسه څلور سوه کیلومیټر، او دا واړه ګاډي هلته لاره خوشې وي او رفتار هم د ګاډو تیزي، نو داسې درې څلور ګینټې کې رسي مدینې منورې ته. چې سړی لاړ شي هلته به څه کوي؟ بهتر خدا ده چې سړی ورسېږي خپل بلډینګ ته، لږ دې دمه شي، او د دمې نه پس دې بیا غسل وکړي او دې لامبي، او د غسل نه پس دې نوې جامې واغوندي. که نوې نه نو زړې جامې دې پاکې واغوندي، خوشبویي دې پورې کړي، که پټکې وسرې په سر دې کړي، سنت جامه دې برابر کړي، په دې نیت چې زه د ښکلي پیغمبر ملاقات لروانې دغه سلام لزم.
او سړی چې دوست ته دوست ملاقات کوي نو ځان ورته خشته کی او چې د ښه دوست ملاقات کوي د عزتمند انسان ملاقات کوي نو جامې ورته ښکلې کی نو چې سړی د رسول الله مبارک ملاقات له هغه سلام لذی نو پکار دا ده چې دا انسان نوې جامې وه زه خو همیشه خلکو ته وایم ویم چې حج لذی دوه جوړې ځان سره نوې وړه که نورې زړې هم وي خو دوه نوې وړه یو د رسول الله مبارک د ملاقات دپاره او یو چې کوم وخت کې په مینا کې د اختر ورځې نو د هغې ورځ دپاره نوې جامې جوړه واچوه اولام به په دې نیت چې د خپل محبوب ملاقات لزم د هغه سلام لزم د نبی علیه السلام مبارک نه زیات محبوب په مخ د ځمکه بل څوک شته رونو نشته قسم دې د مدینې منورې سفر چې الله چاته ور نصیب کړه دې نه لوی نعمت او سعادت بل نشته الله دې مونږ ټول هغه ځای له بوتلېږي نو خشته جامې نه وي بلکې سپینې جامې ځکه د نبی علیه السلام به سپینه جامه خوښه وه نبی علیه السلام فرمایي چې تاسو سپینې جامې واغوندې سپینې جامې البسو من ثیابکم البیض وکفنوا فیها موتاکم سپینه جامه واغوندې او د مړو کفن هم د سپینې جامې نه جوړې کړې دا تاسو له خشته جامه ده او خشته خوشبویي پورې کا جومات ته ورشه که د مانځه وخت و د جمع جمع تیاره وه خو جمع وکړه که جمع نه وه تیاره او وخت پکې و نو دوه رکاته تحیة المسجد وکړه جومات ته چې سړی ننوځي نو یو دوه رکاته تحیة المسجد کوي نو که ټیم درسره و نو لاړ شه د حضور پاک مبارک سلام وکړه او که ټیم درسره نو د مانځه وخت قریب راتلو والو نو خیر دې انتظار وکړه چې مونځ وکړې د مانځه نه پس ورشه د نبی علیه السلام مبارک ته مخامخ ودرېږه او سلام ورته وکړه نو باب السلام باندې حاجیان وردن وزي رش ډېر زیات دی نن سبا زوړ جومات د نبی علیه السلام هغې ته یې پرده غوندې تړلې وي نور کله دا پرده به نه وه اوس یې داسې د کپړې پرده ورته تړلې دي دپاره چې خلک نیخ په سپونو کې اوړي نو رش جوړېږي نو باب السلام طرف باندې حاجیان صاحبان مېلمانه ورداخل شي رو رو بزی خدا ادب او د احترام خیال بساتے التا دا سی بنه کې لکه یو جمعه ته نه نو زیو شور کې غوبل کې چغه وباسه قطعا بدا سی نه کې د نبی علیہ السلام د ادب او د احترام خیال بساتے یا ایها الذين امنوا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون اے د ایمان خاوندانو د نبی علیہ السلام د اواز نه بخپل اواز نه پورته کوي او داسې خبرې به ورته نه کوي داسې چغې به د هغې په مخ کې نه وباسئ لکه یو بل سره چې مونږ کبې چغې وباسو داسې به نه کوي او که دا بیادبي مو وکړه د هغې په حضور کې مو اواز اوچت کړه یا داسې چغې مو ووالې لکه مونږ چې یو بل سره کمې چغې وباسو ګورې د دنیا ټولې نیکۍ به دې په اوبو لوشوي خبر به هم د ځان نه نه د نبی علیه السلام مبارک په بیادبۍ ګورې الله ډېر زیات خفه کېږي اوس هم د روجې په دې اخیري لسو ورځو کې د مدینې منورې جومات د ټوله شپه کولو وي ولې خلک پکې اعتکافونه کوي او ما سوا د هغې نه چې د ماسخوتن منسینګ وشي نو د جومات دروازې بندوي خلک بار وباسي هیڅوک نه پرېږدي لګیا شي خلک بار وباسي دروازې بندوي ولې دا دروازې بندوي اخو د نبی د حرم د مکې مکرمې جومات خو یو ټیم هم نه بندېږي د نبی علیه السلام حکم دی چې دا به نه بندوي او د مدینې منورې جومات ولې بندېږي پېشمني تهجد سره بیا کولاوئ ماسخوتن مانځه نه پس بند کی او پېشمني تهجد سره بیا کولو کی دا ولې چل سره یو ډېر لوی عالم په مدینه منوره کې عبدالله ابن زاید مخکې دا مدینه یا یونیورسټي وایس چانسلر هم پاتې شوی و رئیس او موږ سره یو وخت کې په یو سفر کې ملګری پاتې شوی و د افغانستان زه چې لاړم هغه سره مې هلته ملاقات وشو رالی پته راکړې وه د ټیلیفون نمبر هغه سره مې رابطه وشو نو هغه زه بیا سره د خپلو ملګرو مېلمه کړل خپل ځای ته یې بوتلم ډېر لوی عالم هم دی او ډېر لوی سړی هم دی د مدینې شریفې هغه نه مې څه بعدې تپوسونه وکړل یو تپوس مې دده وکړ ما وی دې کې څه فلسفه ده او دې کې څه حکمت دی چې د ماسخوتن د مانځه نه پس تاسو جومات بندوئ د شپې ولې کولو نه پرېږدئ چې خلک د شپې هم پکې نفل به کوي عبادت به کوي هغه وی دې کې یو حکمت دی یو فلسفه ده
وی رسول الله مبارک بدا ماسخوتن دا زمون گره عقیده دا زمون رونو زمون دا عقیده دا که نبی علیه السلام مبارک پا قبر که اغل داس یو جن ده دا برزخ او دا قبر جن ورتوی چه اغل دا دنیا دا جن پا لکهاو کرولها زیاد بهتر جن ده. دنیا که خود نبی علیه السلام با یو بل سر خبری و تری و دا دنیا کار تا توجه بواد خلقو لدعوت ورکولو تبلیغ کولو خلقو تا دین خولو دا کورخ دا خواندان و خیال ساتر او پا قبر که سرب دا غطا علوق چا سر رید اللہ سر رید پورا دا سی حیات و دا سی جن که دا سی پا دنیا که دنیا نم اعلا جن او دام زمونگا عقیده دا دا حل سنت والجماعت چه سو پا نبی علیہ السلام سلام واچه اوری ہے دا نور و ملو کسو اختلاف باز خلق کی چه ملو اوری که نوری لیکن دا نبی علیہ السلام پا اوریدو که دا اهل سنت والجماعت اس اختلاف نیست نبی علیہ السلام مبارک سلام اوری جواب هم ورکی بلکه چه کم انسان مخامخ و تا ادری کی پیجنی ہے هم ایدا ما تا سوک پلار دی پیجنی کی دا فلان که دی نمور تا صلی والی تا اللہ رسول دا فلان که دا فلان کی زوی دا پاکستان را غلیم تا ولارم پتا سلام ہے السلام علیک یا رسول اللہ نچه صلی ادری کی مخامخ نبی علیہ السلام مبارک بای سلام چای احادیث و کرادی جوابی مور کئی یو صحابی تا پوس کئی دا نبی علیہ السلام نا دا اللہ رسول تب منگا جواب دا سلام سنگه که تو خوب خوری شوی سمو دا پس نبی علیہ السلام مبارک او فرمائل ان اللہ حرم علی الارض ان تأکل اجساد الانبیاء اللہ پا زمکا دا پیغمبر دا وجود خوراک حرام کرده دی زمکا با دا پیغمبر وجود نخوری پیغمبر با پس قبر که بالکل سالم سلامت پروتی نو ما تا اغا شیخ وی عبداللہ زائد ما تاوی ماسخوتن نپس منزکا جماعت بندو چه پا جن که نبی علیہ السلام پا دنیا که حیاتو نو اغیب دا ماسخوتن دا منزه نپس او دا که دل عرام بیکو او پیشمنی تحجد وقت که با پاسه دا ماسخوتن بوده شو پیشمنی با پاسه دا دا غا بے عرام کو نو من دا نبی علیہ السلام دا دنیا دا جن دا عرام وقت که اسم ورد جماعت بند کو چه دی عرام کیوی سوک سلام نا چای سوک رازی نا چی دی باقی دا دا وفات نا پسم دا آرام اگا ٹیم پا آرام کیوی او پیشمنی نا بیا جماعت من کلو که دمرا عقید نبی علیہ السلام احترام کئی دا حضور پاک مبارک اس هم بے احترام کئی مولانا حسین احمد دا صاحب دا جلالین لکلی دی محشی دا جلالین دا پاسا حشی لکلی دی ما سر اقبل جلالین کی مارا غیغا صفم نوٹ کلی دست یو سلی دا نبی علیہ السلام دا وفات نا پس راغی دا سی وقت کی رو رسی چی قبر مبارک باندی خوری اولی دلیو نو دبا وی پز مکا لغلی دا او پا خورو بای پا دی سر کی اچولی او یو آیات پیوی او سم چی چاہتا دا آیات یادی نو پا کادو چی غزی کی اوی ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاؤوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله التواب الرحيم اللہ قرآن حکیم کی فرمائی کہ چا پزان ظلم کری چا پزان زیادتی کری چا گناہ کری او دوی تال راشی اید اللہ رسولہ چی سڑی گناہ کی اگا زمانہ کی بچی چا گناہ کرا نا ابا نیخ پیغمبر علیہ السلام للار صحابہ با گناہ کرا نا غیب ابی سلام للار دا اللہ رسولہ مانا دا گناہ شوید لکا اس یو سڑی گناہ کی او عالم لپٹ راشی کہ را مولانا سے مانا دا غلطی شوید سوکو او دوی توبہ باسا یا صدقہ ورکا غراز باز عالم سره بساتی چې چا سره د کوم سی تعلق خلک غن لاغي ته پوس کوي نو نبی علیہ السلام مبارک له الله وای که چا نه پزان ظلم وکړو زیاتی او کو ګونه وکړه او تعالی رالل اېدا الله رسولا فاستغفر الله واستغفر لهم الرسول دا سړی دی دوه کارو کی یو خو دا الله نه بخنه غواړي بل دی نبی علیہ السلام ته سپارښت وکړي چې تعالی بخنه غواړه نو چې دی دا الله نه بخنه غواړي او رسول الله مبارکم ولا دا الله نه بخنه غواړي واستغفر لهم الرسول نبی علیہ السلام اموی چی اللہ تا دی اوبخی لوجد اللہ تواب الرحیم اللہ با تا گناہ ماب کی رحم بم پیو کی گناہ بم ماب کی او مزید رحم بم پیدو کی چی اغا گناہ با لپنیکو بدل کی اغا صحابی راقی چی عثمان خو مقلالا من خو چی بغلطی وکل را بلو نبی علیہ السلام تا با ادری دل دی آیات مطابقه
الله نه بم بخنه غواړو نبی رحمت الله ته مو ته الله تم زمون سپارش وکا اوس مون خو هغه وفات شنو مون کوي سپارش نشو کولی د خپل ګنا بخنه به اوس مون نبی رحمت الله ته سوال کی زمون د ګنا لپاره د بخنه الله ته سوال وکا جلال یو دا آیات په وی د جلالین دغه محشر کی چې د نبی رحمت الله مبارک د قبر نه ولا واز راغي غفر الله لك غفر الله لك اے زما مرګریا الله دې توبه خي الله دې توبه خي د صحابه خدای له محبت او مینا و نو باب السلام باندې به ورځي درود شریف به وي د مدینه منورې په سفر کې روان چې درود به شروع کړي وایه په نبی علیه السلام درود او چې مدینه منورې ته ورسېږي چې بل څه فالتو خبرونه کې درود شریف به وي چې بل ټکې ونه وي درود شریف وایه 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 نبی علیه السلام فرمای من صلى علي صلاة عند قبري سمعته لما ذا قبر خواك كشاف ما درود ويدي أورم ومن صلى علي نائيا أبلغته كشاف لروي باكستان كي اندستان كي نو أغما تفرشتي را رسي بل حديث پاك كي راضي نبي عليه السلام مبارك فرماي إن لله ملائكة سياحين في الأرض يبلغوني عن أمتي السلام دا الله فرشتي دي پلي مخدز مكا خوري وري گرزي خوچه صوب پا ما سلام وي درود وي اغا نيغي راوالي وما تيرو رسي دا الله رسول فلان كي دا فلان كي زمينن پتا دمر درود شريف ويلي دي او چه مخاما خيوه باقي دا اوري او جواب هم دل در كي نو درود شريف بوي او چه کلا پا باب السلام ورننو زي کنا نو بيام دي درود شريف وايا نو چه مخامخ ده حضور پاک مبارک قبر تو ورنیز دیشه او اوسستان اوری پویشه یه دا خوز دی زیاده رو رسیدم اوز بما وینی او زما درود سلام با اوری نو بیا ورته مخامخ وایا الصلاة والسلام علیکا یا رسول الله ایده الله رسولا پتا دی درودونوی پتا دی رحمتونوی او سلام دیم بیدا ما پتا باندی سلامم در بانده چوب او درودم در بانده مخامخ نو دیر خوان کئی قسم پا خوده دیر خوان کئی دا حضور پاک مبارک دا قبر مبارک نگیر چا پیر غٹ دیوال تاو دی غٹ دیوال لان دی پا کسی کا لگی دلی دا دا دیوال نا لگ دی خواتا یو غٹ پنجره تاو دا دا حفاظت پا خیال او دا نبی علیہ السلام مبارک مخت مخامخ یو سولا دا مبارک سولا دا دا پیتلو دا سپومی غندی شکل لری لك چه مخ کشه ده حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنه مخت بلا سولا ده چه لك مخ کشه ده حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنه مخت بلا سولا ده نوها جان رو رو پا لمبر پا لین کے ولاری او سلام چه او که یو سلیوی چه لگ زیاد وقت تیر کم لگ رستو شی خلقو للار ورکی لگ رستو شی نو التا ولاری نو التا کم درود سلام پا نبی ری سلام بانده وی دخ پلوم وی الصلاة والسلام علیکا یا رسول اللہ دام وی او دا خلق و درودون امور ترسی دا فلان کی دا طرف نا پتا سلام دی دا اللہ رسول فلان کی دا طبیلی دا غم پتا سلام دی دا اللہ رسول ولی یو سلام دا بلچا بل ترسول دا شریعت کی ثابت دی بلکہ صحابہ کرام چی با وفات کے دل صحابہ کرام نو یو بل تبی وسیعت کو یو صحابی بل صحابی تا وی وی تا بیماری یرا کتا وفات شوی نو پا نبی علیہ السلام گولی دا ما سلام ہوا خلق یو سلی پا تیلفون تا سر خبری کم نو مخامہ خم در بیت سلام بیم او جتا روانی تا تا میں ملکا که ورا سیدی نو زمان سلام برتا ہوا اخو لک بلچان ملاقاتی دیو انسان چی چا سر ملوشی دا مرگ نا پس جناب علی نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا چی مخامہ خشی دا آیاتن پکی وایا ولو انهم اذ ولموا انفسهم جاؤوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما دا پکی وایا زمون دا یو ډیر لوی عالم تیر شوی دی عبد الرحمن الجامی رحمت الله علیه یو کتاب یې لیکلی دی شرح جامی زمونږ طالبان یې وایي د نحو کتاب دی دی شاعر او صوفی شاعر او داسې صوفی شاعر او چې داسې عاشق شاعر روان دی د مدینه منورې په سفر چې سمن دی سفر وکنو هغه زمانه کې د مدینه شریفی چې کوم گورنر دی والی هغه نبی علیه السلام په خوب کې ولید
وی یو سړی را روان دی په قافله کې مدینه شریفې ته، نوم یې عبدالرحمن جامی دی. دی بند که چې دی مدینه شریفې ته را نشي، د مدینه شریفې گورنر فورا پولیس ولېږل وی دا سړی واپس کې. قافله را روانه وه، هغه ځای کې تپوس یې وکړ عبدالرحمن جامی پکې شته، وی او دا سړی دی، وی تا ته د مدینې په حدودو کې د داخلېدو اجازت نشته. گورنر صاحب وی دی به نه پرېږدو، ته مهرباني وکړه واپس ځه. ډېره ښه ده واپس یې چې واپس یې کړو، دا پولیس والا را واپس شو، نو هغه بیا را روان شو. په سبا شپې له گورنر بیا خوب ولیده، وی ګوره تا ته ما وی چې دا سړی مه را پرېږده، او تا بیا را پرېښوده. وی حضرت ما خو کسان لېږلي دي، زه به بیا ولېږم. ساری بیا پولیس والا ولېږل، دا سړی واپس کړه، او که واپس نه شو نو ګورې پوهیه که بیا جیل کې جو. پولیس والا بیا په لاره کې ورلل، وی ګوره تا ته مونږ پرون وی ته مو واپس کړې، گورنر صاحب حکم دی چې ته بند راځې مدینه شریفې ته، ته واپس نه شوې، او که دې له پاس هم راغلې نو بیا به دې ګورې خیر نه. پولیس والا راغلل، اطلاع ورسوله. په درېمه شپه نبی علیه السلام بیا دې گورنر په خوب وویل، وی ګوره تا ته ما نه وی چې دا سړی واپس کړه، خو هغه دې را روان دی. گورنر صاحب پولیس والا ته حکم وکړو چې دا عبدالرحمن جامی گرفتار کړي، دې نه سمېږي، مونږ یې واپس کړو، دې نه واپس کېږي. پولیس تالل سړی گرفتار کړ چې جیل کې واچ. د شپې بیا گورنر نبی علیه السلام په خوب کې ولیده، وی تا ته ما څه ویلو چې دې جیل کې واچوه، تا ته ما نه وی چې دا سړی واپس کړه، نو ته جیل کې اچې، دې مجرم خو نه چې جیل کې اچې. وی حضرت څوک مور سره نو هغه خو نه منې کېږي راځي، او تاسو وایئ چې مې پرېږده، نو ما جیل کې واچو. ولی حضرت دیو نه پرېږده، جیل کې بیا په ولی خپه کېږي؟ وی دې مجرم نه دی، ګناهګار نه دی چې دې جیل کې اچې. وی حضرت منې کوي ولی؟ وی ځکه منې کوم چې دې یو نظم جوړ کړی دی، یو قصیده، یو نعت، یو نعت جوړ کړی دی، او دې برازي هغه نعت به زما د قبر مخ کې وی ماته مخامخ، او داسې خشتا مزیدار نعت دی، بهترین، چې که دا نظم یې په خوږ آواز زما د قبر مخ کې اووی، ممکن ده چې د قبر نه لاس راوباسم او دته لستړی مچي وکړم، یو فتنه به دې جوړېږي. دې پوهېږه چې دغه نعت مو وایه، دغه نظم مو وایه، په دې پوهېږه، او باقي پرېږده. نو زموږ د طالبانو پخوا یو کتاب وی، یوسف زلیخا، د فارسی یو کتاب، د ده هغه نظم د هغې په سر کې شته، ډېر اوږده شعار دی، یو ټکی پکې داسې هم دی، ما نه یېرېږي، بیرون آور سرز بردې یمانی، بیرون آور سرز بردې یمانی، کې روی تست صبح زندگانی. ای د الله رسوله، لږ غوندې دا سر دی د دې خشته ښکلي کفن نه بار راوباسه، ستا په دې مخ مبارک چې دا کم د یمن اعلی خشته صادر پروت دی، دین خو دا سر مبارک لک بار رو باسا. ولی او بالکل دا مخ مبارک دی لگوندی دا دی یمنی سادر نخو بار رو باسا. ولی زکا چستا مخ مبارک دا جن سبا دی، سبا سنکی در وز سبا راخ کارشی و رناشی، نو دا انسان جن دا تیارین رنا تبا علو دی چستا دا مخ مبارک شغلی پی پریو دی. حجاب لره کا دا مخا محبوب رو رو، حجاب لره کا دا مخا گلفم رو رو، سلام پا دے کلی گلفم و الہ بخی، خیر دے اگی خود یو عشق با بنیاد کلی لفظ بے لے دے. و حجاب لره کا اصل دا جیسے دا دغی کلی لفظ سنم ندی، خا گلفم دے، دا شاعرانو خطا کلی، روست تاسو ناتخوانانو خطا کړی دی، لکه حجاب لره کا د مخه ګلفم رو رو. څنګه دی ورپسې؟ چې مې لرې شي د زړه ځینې غم رو رو. حاجي صاحب هم وایي، واقعي حاجي صاحب رحمت الله علیه یو بهترین عاشق و، الله یې زموږ د ټولو په زړونو کې د حضور پاک مبارک او د هغه د کلي محبت او عشق پیدا کړي. یو صاحب د قصیدې دی، قصیدې برده، ډېره مزیدار خشته قصیدې لیکلې ده. نو دا قصیده چې دا قصیدې برده دا سړی چې ونو دی
پخپو بانده ده غو ده شلو شل پا دوار خپو بانده شلو او ده با ده بادشاہ پا صفتونو که نظمونه لیکل ده یو بادشاہ بیولی که ده بل بادشاہ ده با ده بادشاہانو لا او چه اغا نظم بیده بادشاہ پا خواه داری واجو شاعرانو بشیرونو جولولو بادشاہ تا با دربار تلال اغا نظم بی پیشنو بادشاہ بی نام ورکو نو ده ده قصیده برده ده خاون با ده بادشاہ صفت کی شیرونو جولولو بادشاہ لبتو اغا بول اینام ورکو پال جو وو پاک پوشل کٹ که پروت تی لکی وی چی یرا دیر روی افسوس تی چی ما ده هر بادشاہ پا صفت کی یو نظم یو نات جوړ کړی دی او تلی مو امی و تورولی دی انام می غشت دی ده نبی علیہ السلام پا صفت کی می یو نظم و سپوری نده جوړ کړی عجیب شاعر ایمان نو ده ماسخوتن چیو ده که ده نوی راشو دره که یو نات جوړو یو دیر خشت مزیدار نظم کلی ناتی ده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جوړ کړ او چی سنگی جوړ کړ او ده شو پا خوب که رسول اللہ مبارک ولی ده دیو تاوی دا اللہ رسول ما دا دیرو بادشاہانو پا صفت کی ناتو نجور کردی دی نظمونا قصاید امی و تا اورولی دی او انامون ایرا کردی دی بیگا چی و دشو ما نو لکی می سوچ را غی چی را دی خپل خکولی پیغمبر یو نظم و نات تیرو جور کردی ندی دا خود ندیر اگر تغل سلام کې خوده وی پدې کینو نظمونه وایا شیرونه وایا و احسن منک لم تر قط عینی و اجمل منک لم تلد النساء اے پیغمبر ستا نخشتا انسان ما پدې خپل سترګو چرته نه دی لیدلې او ستا نه ډولی شخصیت د مور نه دی پیدا سو نخشتا دی و احسن منک یا و احسن منک و اجمل منک یا و اجمل منک لم ترقت ما دی ستر گستان کل شخصیت لیده نده و لم اوستان خشت شخصیت مور نده روڑه واقعی نبی علیہ السلام خشت شخصیت او بیا سوی خلقت مبرئا من کل عیب کأنک قد خلقت کما تشاء اللہ ده هر عیب نا پاک پیدا کرده اس عیب ده کی نشتا او اخر کی وی دیتا انداز سوچو که وی دا سی پیدا یه کنا لکستا چه زان سنگا خوخ واغا سی پیدا تا انسان زان چه پخپل خوخ پیدا اینو آغا سور بخش دی تا چا پدان کی پوٹه نو قسم نی خوخ دا سی پیدا شوی لکا چه ستا کم شکل خوخ و اللہ حق سی پیدا کردی یو دل نبی علیہ السلام مبارک تا عرض کئی دا اللہ رسول دا دی قریشو بدوی ما پشیرونو کی مزمت و توی لاغی مزمت کم بده ویم زکا چه اغی تا پس شیرونو جوڑی نبی صاحب مبارک ورطاو فرمائل کیف بی نسبی زمان نسب سر بسکے اذا قریش و بدوی اقا آغا خو زمان خپل خپلوان دی نطب بنو حاشم و قریش پیاده سبکی زمان نسب سر وی لأسلنک منهم کما تسل شرعیرتو کما تسل شعرتو من العجین وی تابت دا سی پاک او باسم لکا ویخته چی سڑی دا اولونو بازی ویخته چی دا اولونو بازی که نا او اغیی پور حس قسم داغ نی دا سی باتی تا محفوظ پریدمو دا قریشو بد بگویم دا که جستا بد وی نا دا نبی علیہ السلام مخ که با شاعران دالی لاخ کولی سی پت مزیدار بیور تکو خیر نبی علیہ السلام مبارک تا دا غا صاحب دا قصیدی دا شپی وی دا اللہ رسولہ کدی خوخی یو نات میں بیگا جوڑ کر دے در تے وورم و آیا وورا و نو دس سیب آغا نات شورو کو چی نات شورو کو کنا وی نبی علیہ السلام مبارک بودا سر خودا لکا سوک نات وی کنا زمونگا بشیر جانا فی سیب نات وی او مونگو تا پشوق قراشو او مونگو ترا سر دا سی خودا خدا نے ایک بخت مونگو آنے خدای نیولی دا یاولو نات را تا نوی خیال دیرا خدای دی خوشا لگی دی غریب و لوی خدمت کئی محنت کئی آن هر جمعه رازیو کیسد دا کئی دار بے سر دین دو طول مرگو دی اللہ خوشا لگی
نو وی نبی ته مبارک په سر نن څخه ولا جنات یې څنګه خلاص کړ نو حضور پاک مبارک ورته مسکی شو ورګه زم یو انعام در کوم کړ بادشاہانو ته چوبر نات وی انعام بدل کوم زم یو انعام در کوم نو نبی السلام مبارک خپل صادر کوس کو عربی کې بردا یا برد یمنی صادر ته وی په یمن کې په پاغه زمانه کې اعلی صادرونه جوړېدل نو صادر یې کوس کو په دی واچو ها وی دا صادر دی والا سحر چې دې د خوب نه را پاسې د حضور پاک مبارک غو صادر په پاسه پروتو او چې خپې اورا کولی جوړو خپې هم جوړې شي پالج نه جوړو خپې شلو ټیک ټاک بس ډېر خوشاله شو صادر ځکه خو دې قصیده د قصیده بردوي نو جناب را پاسې چې را پاسې منزل روان دی اوس نو په هغه کلي کې یو ډېر لوی عالم اوس اپه منډه را روان دی چې را روان دی د دروازې نه دې څنګه ووته اوس پخپو جوړ شوی دی صادرې په وګورې سړی خوشحاله دی ورته غاړه وتلال کې سلام علیکم اله شابه چې بیګا د نبی علیه السلام ته کوم نظم ویلی دی ماته به وی کوم نات چې دې ویلی دی هغه عالم هم د کشف خاوند دی او مبارک ته شه دا صادر دې مبارک شه چې خدای پاک جوړ کړی دا دې مبارک شه شابه ماته هغه نات ووایه هغه ورته وایي چې څنګه کوم ناته وی بیگا چې د نبی علیه السلام مبارک ته وي الله بنده خو بیگا ما خوب لیدلې او نات مې د شپې جوړ تا ته څه پته ولګېده ته دې څه خبرې دا خو ماسخوتن مې جوړ کړو د شمه په خوب کې مې نبی اسلام ته وی نه تا چې حضور پاک مبارک ته را نات وی زما اورېدلې دی او نبی اسلام مبارک بر تر اثر مبارک داسې راقو شابه ماته به دا وینو اله به جومات ته را نه ځي دا کشف خاوند اپې پوه شو هغې پې وویل هغې نه پسې جومات ته پرېښود نو چې نبی علیه السلام مبارک ته مخامخ ودرېږي او د زړه د محبت نه درود وسلام پې وی الصلاة والسلام علیک یا رسول الله الصلاة والسلام علیک یا نبی الله الصلاة والسلام علیک یا خیر خلق الله السلام والصلاة والسلام علیک یا خاتم الانبیاء اے د پیغمبرانو اخیری پیغمبران اے پټول مخلوق کې غورا پتا دی صلوات و سلام دا خلق وای او بلکې دا مرته وای د الله رسول زړه دې خبره گوي کوم چې تا خپل حق رسول دی د امت خیر دی لټول دی دا مو ورته چې د الله رسول دا درخواست تا په حضور کې کوم چې د ډیر ګناګارې ما توبه الله ته استرا تبه د الله په حضور کې زما لپاره سفارش کوي بیا لږ ورمخ کې شي د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته مخامخ سلام وکي ای کې صلات نه سلام دی السلام علیک یا ابوبکر صدیق رضی الله عنه اے ابوبکر صدیق پتا دی سلام اے نبی علیہ السلام د غار مرګریه پتا دی سلام بیا لږ ورمخ کې شي حضرت عمر فاروق رضی الله عنه باندې سلام وای اے عمر فاروق د نبی علیہ السلام مرګریه دویم خلیفہ امیر المؤمنین پتا دی سلام دا سلام وای بیا په بل دروازه ده باب البقيع وتوي باغي بن باروزي كو مقوا يود ركعت نفل موك دعاء موك ده الله ذو الجلال په حضور کې نو حاجي سيب دغه سلام په نبي عليه السلام باندې وي بعد بد قسمت خلق مي ګوري ما ته جو سلي خبره کوله يود بډاګانو وي اخيري الوزي وا بس سوال راتلو مونږ ته چې لکه سلام وي مونږ سلام نه ورغلي لکه شپږ امر وزدلې ومو تله سلام له یاره وي هلته کې ډېر لوی رشي مونږ یېرېږو چې هسې نه خوب پکې نه شو ای مې ستا دې د دا ژوند خدای بې خو باسې رشي سوزکي پورې خو چې نخلي نو یېرېږې نه چې پرې وبځم ډالې پورې لکه رتوتیانو پنځه شپې ته نښتې بره سر ته خېجې په اوس په دغه کې چا روجې ویشلې او یا مثلا دو سلو روپے چا ویشل بیا بدا نه وی چولی گا یرا ٹیل دیو خوب بشم پکی وی پا آخر عورت بور شو کنا سلام بو جناب ٹیل پکی نشتا او نا ال تسو ٹیلو نا کئی لین کی روانی تیو حاجی حج نرازی خلق سمر ٹیل کی ورن نوزی پلار لوردی رور لوردی دوست لوردی سمر خلق ٹیلو نا کئی او ٹیل پکی کم دی او که پاسانه وی چې سلام وکم چې بالکل رشنی نو چې مونږ اوشي مانځه پسې لومبي سلام کې لګ رشوي لږ صبر وکه یو شل منټه نیمه ګنټه
ناغین پس ورزاقه په اطمینان به سلام د نبی علیہ السلام وکي کلی غوس کیږي په هر مانزه پسې دروازې 15 زل او شپږ زل او لس زل کول شي او کنا رشی چې مسلمان ته به تکلیف وي پرې د بل نمبر ورکوم نو کم از کم یو دوه زله یو درې زله ګني یو ځل خو پروس کې د نبی علیہ السلام مبارک سلام پکار دی نو مدینه منوره کې یو خو دا دی چې د حضور پاک مبارک سلام بکې بل د هغې په جومات کې منز بکې سلویخ منزونه به پوره کې لکه یو حدیث پاک کې راځي چې څوک د نبی علیہ السلام په جومات کې سلویخ منزونه وکړي نبی علیہ السلام فرمایي شفاعت په ما واجب شو شفاعت به ولکوم او د هغې منز ثواب څومره دی یو منز په یو په 50 زره قبلیږي باقي څه خبرې نورې م شته انشاءالله راتلونکي جمعه کې به هغه درته بیان کړم دعا وکړئ که موسمی حالاته دا به آینده جمعه کې که موقع رالنو دا به وویل دعا وکړئ پروردګاره زموږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زیارت او ملاقات نصیب کړي یا الله چا چې د حج ارادې کړي دي روان دي چې په خیر او په خوشحالۍ د هغې پاک وطن ته ورسي او چې څوک تللي دي الله هغې په خیر او خوشحالۍ باندې ورسي زموږ فایز احمد هم بیګا تللی دی حج له او هغه هم بیګا تللی دی انشاءالله چې اوس به رسېدلي که خیر ځکه بیګا رخصت کړنو نن به یولس یولس نیمې بجې خوب شه انشاءالله رسېدلي هغه زنان هم دي ورسره څه رشته داران دي او دعا وکړئ چې ټول ډېر ملګري د تخبې دوستان دي ټول ملګري دي ورسره چې ټول الله ذوالجلال په خیر او په عافیت باندې ورسي که کوم لاړل او کوم رستم تلونکي دي الله دې سفر مبارک کړي په خیر دې الله ورسي الله دې ولله د صحیح حج او د عمرې او د دعاګانو د توافلو توفیق ورکړي دا دعا مو کوي د الله در کې اس کمی نشته چې پروردګار مونږ ټول بیت الله زیارت ملاقات له بوت دی کې حج له او الله د نبی اسلام د مبارک کلي د وطن سفر د مونږ نصیب کی الله بیماران له شفا ورکې څو قرضدارانې قرضونه اخلاص کې د مونږ د حلال رزق نصیب کې اخر وخت کې مونږ خپل د کریم نصیب کې لا اله الا الله محمد رسول الله. انګریزي تاریخ د جنوري نه شروع کیږي او قمری تاریخ کم چې زمونږ اسلامی تاریخ پدی وجه ورتوایو چې تعلق د نبی علیہ السلام د هجرت سره دی دا غي شروع د راتون کې میاشت محرم نه کیږي زمون پښتانه و د عاشورې میاشت وای د میاشت کې په تاریخی حیثیت باندې دیر اهم واقعات شوی دی او خصوصا داغی واقعات و تعلق دا دی میاشت دا لسم روستر دی عربی که لس و تا عشر وی لسم روز تا عاشر وی یوم عاشر نددغی لسم روز سرا د ډیرو اسلامی واقعات و تعلق دی په دې نسبت د غیر ودې ته عاشورا او دې میاشتې ته د عاشورې میاشت وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله د دنیا نه تشریف یوړو نو پیغمبر علیه السلام په خپله زندګۍ کې ښکاره څوک د خپل ځان په ځای خلیفه نو مقرر کړی خو بعض حالات د نبی علیہ السلام نه داسې ښکاره شوي چې هغې کې ښکاره د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه خلافت ته اشاره وه لکه په خپل جون باندې نبی علیہ السلام چې کله بیمار شو نو په خپل جانماز او په خپله مصلی باندې د امامت لپاره حضرت ابوبکر صدیق مقرر کړ دې نه دا معلومیږي دیتا امامت صغرا وی وڑے امامتی او دا ملک مشرے تا امامت کبرا وی لوی مشری نو چی پا جماعت باندے پا خپلا مسلاغ وڑا مشری حضرت ابو بکر صدیق تا ورکلا دینا معلومی گی چی دا داغ مشر مشر آغا لوی مشرے چی دا مسلمانان و خلافت تے بادشای دا داغه صلاحیت او داغه قابل هم حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه دی
دا سے نورم ڈیر خبر اخکار شوے وے یو بی بلال نبی علیہ السلام نے سشی او گخت وے سوال راشا ابی بی نبی علیہ السلام توی دا اللہ رسول کا سوا تاسو نوے نو چاہتا ببیا وے ما ستاسو پزے بسو کی چدا شیدہ اغن او غوارم نبی علیہ السلام او فرمائل کزدیو نمونتم ابو بکر نو غوارا دا سے نور ڈیر واقعات تی داغی واقعات و نخکار معلومی گی اشارتن یعنی دا سخکار اشاری معلومی گی کہ دا نبی علیہ السلام نپس خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بی خوکل چی وفات شو دا وفات نمخ کے کولا ویلان نو کل چی فلان کے بخلیفہ ای پا مدینہ منورہ کے یو زید سقیف بنی ساعدہ دا بنو ساعدہ قبیلے یو دا مشورے اجراو آیو زیو اگر کہ انسوار دا مدینہ منوری باشندگان را جمع شویو عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا مٹھونی و ویالا شابہ چی لرشو دا مدینہ خلق را گن شوی دے وزان دا مشر مقرر رئی خلیفہ مقرر رئی ورشو وسنہ چی دا سی او خلیفہ مقرر شی چی دا خلق نیخ وخ یا اختلاف پہ جوڑ شی نو اسنہ دا نبی علیہ السلام امت کے اللہ لوے اتفاق روز تیرے دا اتفاق پہ اختلاف بدل نشی او خونریزی شروع نشی دوالا پلار روانو یا صحابی والا مخل راغی وی سکوے وی تکم زین رالی وی شاب زر ورزے او بنو ساعدہ قبیلہ کے فلان کی زی کے خلق جمع شوے دے او دا امیر انتخاب کی گوری زر ورور سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دوارا ولغلل واقعی خلق جمع و لیر زیاد انسوار دا مدینی منوری دو قوم و اوس و قزرج اگا جمع او یو صحابی حضرت سعد ابن عبادر رضی اللہ عنہ دا خزرج قبیل سردار بیمار و طبعہ و کمبل ازان نتاو کرو اپا کی پمینس کے ناس تو داغی ارادہ داوا چی دی منگ امیر مقرر کو بہر کیف دا دوالو طرفو نا تقریرو نوشو انسوارو دا مطالبہ کولا چیرا وطن زمونگ دے کل زمونگ دے پکار دے کی دا نبی علیہ السلام خلیفہ زمونگ نئی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہوئے چی نا منگ دا پیغمبر علیہ السلام مرگریو دا غر اشتدارانیو منگ وطن پریخے دے کلم ورسر پریخے دے او امت زمونگ پا امامت متفق کی گی گورستا سنا بے شک دا انسوارو دیر روی فضیلت تے دکا نبی علیہ السلام یو مقام کی فرمائی لیو مکمو کردما چکل فتح شوا نو انسوار لگ غم جنو انسوار دا مدینہ شریفے اسی دن کی خلقو یہ روی نبی علیہ السلام خپل وطن فتح کا اس ندل تیسار نشی حجرت پہ کڑے خود اخپل وطن کی واپسی سار نشی نبی علیہ السلام مبارک تدا خبر رو رسیدلا دا ٹول انسوار را جمع کرل وی تاسو دا سی دا سوائے وی او وی قسم پا اللہ کدا ٹول دنیا پا یو طرف روانی انسوار پا بل اللہ روانی زبا دا انسوار پا لا رزم و دے نور سر بنظم اوی زا کچر تے حجرت اللہ نوی فرس کرلن زبا مکہ کی نوی پیدا زبا مدینہ منورہ کی پیدا وی و اللہ دا دے حجرت دا برکت ندل تکے دنیا ترو لے گلما و بیا میں حجرتو کو تاسو لرالما او استاسو مثال خدا سے دے لکا پا لوڑے کے پا خوراک کے مال گا خلق بد زیادتی گی این سوارو تاسو با کمے گے لیکن حس فکر چو نکو استاسو مخ کے نظر آوانیم زما استاسو ملاقات بدا محشر پا میدان پا حوز کوثر کی گی واقعی دا انسوارو دیر فضیلت حضرت ابو بکر صدیق قدی اللہ نو بیان کن واغی سر دا یہ روا کہ انسوارو کی دو قوم دی طول عمر یو بل سر اختلاف را غلی دی کہ دا یو قوم سر امیر کو بل بین خواخی کہ دا بل مقرر کو بل بین خواخی او کہ دا دی پا اتفاقم یو سر امیر شی ممکن دا چی دا بہر دا باندے خلق خواخ نکی او پا خلاف دا اغ دا قریشو چی دا نبی علیہ السلام قوم دی کہ دا غی امیر مقرر شی طول دنیا منی او بیا یو ٹکی ہوئے یو حدیث ہوئے حضرت سعد ابن عبادہ ناستو دا انسوار دا مشر وی تا تا پتن ندا چی نبی علیہ السلام فرمائلی چی الائمت من قریش چی کم مشران دا قومونو جوڑے گی بادشاہ جوڑے گی اب دا قریشو نہیں وی او دا خو نبی علیہ السلام بیلی دی نوی بیادا سکو چی دا قریشو نہیں او سر امیر مقررو پہ اتفاق ماندے
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خلیفہ جوڑ شو. انصار ہم بیعت کو، مہاجرین ہم بیعت کو، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ راغے نبی علیہ السلام پر منبر بانے تقریر موکو، او بیا بالاتفاق حضرت ابو بکر صدیق اگر مسلمانانو مشر مقرر شو. یو ٹک ادل ترازی چی حضرت علی سے بیعت نو کرے، اگر اس تو بیعت کر رضی اللہ عنہ. وہ بخاری شریف کے او حدیث تھے حضرت علی رضی اللہ عنہ او دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پٹ ملاقات شو. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تپوسو کو دا حضرت علی سے ابنا ویتا بیعت ولی نہ دیکھڑے، خلق سے پٹ پٹ شکونا کئی چی دے بیعت ولی نہ کئی. علی رضی اللہ عنہ دا الفاظ دی بخاری شریف کی ذکر دی چی زد بیعت نما انکار نہ دیکھڑے، تزمون مشرے دا نبی علیہ السلام نزدے صحابی، ہجرت سفر دے وسر یوزے کڑے دے، دا پیغمبر علیہ السلام دا غار مرگر پاتے شوے، نبی علیہ السلام تا دیر نزدے وے، من استاد مشرے استاد فضائل و انکار نکو خوپا یو ٹکی خاپے ما. آغا دا دی چی کم از کم زدہ نبی علیہ السلام رشتہ داریم، دا آغا دا ترزویم، دا آغا زوبیم، نو کتاسو خلیفہ مقررہو نو پکار داری چی من سر مشورہ خوپا کے شوے وے کن. دا نویم چی زدہ خلیفہ شوے وے، مشورہ پکار وا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بے شک دا خبر دی ٹکتا، خو آغا وقت دا سو چی دا مشورے نو که مونگ مشوری تاسو سرکولی، تاسو خود نبی علیہ السلام پا کفن دفن کم مشغول وی، التانسوار و خلیفہ مقرر و داغین لانجا جوڑی دا. بیا یقینو که بخاری شریف کی حدیث تے حضرت علی رضی اللہ عنہ راغی او پا عام منبر باندے کے ناس طویلانیو که چی ما دا بیعت رستو کڑی پدی وجو لکی میں لگے گیلاوا چی مونگ سر پا کی مشورہ ندے شوی، نور دا ابو بکر صدیق دا فضائلو نا او دا غا دا صفتونو ندے انکار نکوم، نو کولاو دا خلق و مخی حضرت علی رضی اللہ عنہ بیا وزرہ بیعت کرلے دے. سدوہ کالا تقریبا دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا خلافت شوے، بیا چیغا وفات شد آغا نپس حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ آغا دا خپل زان پزے پا خپل جن کے خلیفہ مقرر کر. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورطوئی وی ما خلیفہ مقرر روا، خلقم ورطوئی دی ما مقرر روا گورے دیرے سر تیز دی اور دیر سخت سخت قدیر خلیفہ مقرر کا گوری دا دیر سخت تے او خلق کو تا بیضایت تکلیفون و عذابون باور کی. حضرت ابو بکر صدیق وی پا دا خلافت بار ندیر اپروتے، کہ دا خلافت بار پسر پریواتا دا سختی با ختم شی. واقعی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ خلیفہ شو، دیر زبردست فتوحات اشو، تقریبا دویش لکا مربع میل دا پاکستان پا لسچند او شلچند زیاد علاقہ دا مسلمانان پا قبضہ کرالا. دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نا پس بیا درم خلیفہ حضرت عثمان ذو النورین رضی اللہ عنہ اگا خلیفہ مقرر شو. درم خلیفہ دا لوی منقبت او دا صفت خاوندے او دا نبی علیہ السلام یو لور پا دباندے وعدہ وچے کل آگا وفات شوا دوی ملور ورطا پا نکاکڑا، چی دوی مکل وفات شوا وی ارمان کدما درم ملور وی آگا با میم حضرت عثمان تا پا نکاکڑے وا. دا دیر لوی صفت خاوندو اگا بیا باغیانو شید کو. دا اگا نپس حضرت علی رضی اللہ عنہ چی دے دا پیغمبر علیہ السلام زوم دے او دا نبی علیہ السلام دا ترزوی دے اگا خلیفہ مقرر شو. ما شم تربیت دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کردے دے لارا کوٹے و نابالغو، پلار نومی ابو طالب دے اگا مسلمان نو، لیکن پا یو درکے نبی علیہ السلام پا مانزا والارو او حضرت علی رضی اللہ عنہ ورسلام پا مانزا والار دے او پلار ابو طالب پلار تیر شو دے لگ او یرے دا چی کل من نفارف شو نراوی خوختا بچے دے خوارا شا سرے کول وی دے ترزوی سر والارے منو کی دے سوی اغا سکوم نو وی ما یرے گا دا ترد آزوی چی تا پا کم لار بوزی پا غی ورس رزا دے با چر تم تا پا غلط لار بو نزی. تربیت تول نبی علیہ السلام کلو چی پیغمبر علیہ السلام حجرتو که دا حجرت پا موقع باندی پیغمبر علیہ السلام اغا پردی امانتون حضرت علی سیب لور کرد او پخپل بستر باندے گورے دے پرے خواد، حالانکہ اگر دیر یر بستر آوا لکہ چھ گیر چاپے را کافر تاو اگوی رادہ داو چھ سار با پی مو حملہ کاو چراغ لل نبی علیہ السلام نو حضرت علی سے پا بستر ملاست مرگر دے سشو ما تا پتہ نے لگی چر تلاروی پا دے لارا وہ تیری بے گادش پینو کم خواد لے دے زنیم خبر دے بو تا سا وقت دے لگون دے نظر بن کلیو او بے پرے خواد. شیر علی و تاوی شیر
یو بہادر شخصیت ورتوی لکھے گی، شیر ورتوی بہادر شخصیت ورتوی، اسد اللہ ورتوی. اسد اللہ مانا دا اللہ زمرے. او واقعی دا خیبر پا مقام کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حملے کو لی خیبر نفت کے دا وے فرمائل وے سار لبا دا جنڈا اغا چالا ورکوما اغا چالا چی اغا با اللہ تم فوخی و دا دبم خدا خدا خوخی اللہ با دا دخوخی دا اللہ با دخوخی او دا اغا پلاس باندی با اللہ سار خیبر فتکی. صحابہ ہوئے چی دا بسوکی ذکر چی دا جنڈا چاہتا ورکوی چونو دا نبی علیہ السلام پیشن گوی دا فتح با دا اغا پلاس کی گی او بل دا سی سالی دی چی اغا سر با دا اللہ منی دا با اللہ سر منی. نا صحابہ دا سی مخی تیرے دل دا نبی علیہ السلام یو ہوئے چی دا صفت با ماتا ملاوی گی جنڈا با مالا را کی بلوی مالا تپوسو کوئی این علی ابن ابی طالب علی رضی اللہ عنہ سشو یو صحابی ورطوی سیب دا غستر گی خوک دی بیمار دی وی راوی بلے کی راوی غختا وی دا ماستر گی خوک دی نبی علیہ السلام مبارک ور تخپی لالی پستر گو باین توکر دی اغا سات استر گی جوڑ شوی وی دا جنڈا والا ورزا پی وی سیب سوا سراؤکم وی تر اغی پوری ورزا چی دا علاقہ فتح شوی نی یا دی اسلام نی قبول کرے اغا خیبر رب العالمین دا حضرت علی سے پلاس بانی فتح کر نبی علیہ السلام پیشن گوئی وا وی جنڈا با اغا چالا ورکم چی دا خیبر بفتح کی گی دا اغا پلاس او دا دبا اللہ سرمینی دا اللہ با دا سرمینی دا دیر لوی صفت تے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکل پیغل شوا لوی او صحابے کرامو دا غی دا نکاح خواہش دا ہر کر چی دا دین نبی علیہ السلام کشر لور دا او دا حضور پاک مبارک و سر دیر انتہائی محبت و مینو طول سر مینو و اولاد سر خو فاطمہ رضی اللہ عنہ کشر و دی سر بے پناہ محبت دیر ازیات اخوا خوا نو نبی علیہ السلام حضرت علی رضی اللہ عنہ پخ پل رو گخت وی تمازان سر لوی کلی زمان ترزوی ما دا سی دی لکا اولاد گوندی تا تا فاطمہ پا نکا کن اگا کشر لور چی چا سر دیر محبت و مینو اگا حضرت علی رضی اللہ عنہ تا پخ پل پا نکا کلا او دا لوی صفت تی چی نبی علیہ السلام پخ پلو لاس و مبارکو باندی اونی ولا او دا خپل خاون علی سیب کورتے بوت لیل او بیا با گوری بار بار سہر وقتی که با نبی علیہ السلام منزل پتا تحجد وقتی ندی کورتا باور اگی دی بے منزل پاسول آواز بے ورکا منزل بے پاسول کلا با کلا دوالو پا میانس که سخبر آرال پیغمبر علیہ السلام مبارک پخ پلا باور اگی حدیث پاک کی راضی اوزل نبی علیہ السلام کورتا ورنن آوت فاطمہ رضی اللہ عنہ یوازی ناستا و جللے وی ولی وی ترزوی را سر جگڑا وکلا علی وی سشو وی بس جگڑا وکلا بار لار اوتا نبی علیہ السلام چی بہر روت تپوسیو کچاورتوی آغا دا جماعت دا دیوال خواکی سوری باندی پا خورو پروت تے چی نبی علیہ السلام ورغی دا دیوال سوری تا پا خورو دا پاس ملاستو علی سید پیغمبر علیہ السلام مبارک تی خور سندلی وی قم ابا تراب اے خورو والا پاسا اے خورو والا پاسا خوری تیو سندلی دوی ما تبنن نفس ابو تراب وائے خورو والا اگا انسان چی پا اگا خور پرتی ویزا کدا دا حضور پاک مبارک دا خلی الفاظ دی او فرمائی چی کلب نبی علیہ السلام راغی مون با کوشش کو چی پاسو وی ما پاسے زماو دا فاطمی میانس کی بکی نستو دا نبی علیہ السلام خپا مبارک زما خیٹ سر با جنگی دلا دیر انتہائی بے پناہ مینا او دیر محبت دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورسرو حتی که دوبرا مینا دونا محبت دا حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ سرا کہ او دلی او فرمائل وی فاطمہ تو سیدتو نسائی اہل الجنہ فاطمہ رضی اللہ عنہ دا جنتیانو دا خزو سردارا بی جنت کی چکمی خزی بی دا غی سردارا با فاطمہ رضی اللہ عنہ یعنی یواد جنت تتل ندی جنت کی سرداری ہے دا او دا فاطمہ رضی اللہ عنہ بچی حسن و حسین دا سیدہ شباب اہل الجنہ دا جنتیانو چکم زوانان پا دنیا کی پا زوانے کی ملدی او جنت تا دی جنت چی حطور خلق زوانان دی او چکم علکان پا زوانے کی ملدی او جنتیان دی جنت تتلی دی دا غی سرداران چی دین آغا با حضرت حسن و حضرت حسین بی نو دا نبی علیہ السلام دا بے پناہ او دیر جات محبتو دا حضرت علی رضی اللہ عنہ سرا انتہائی محبتو مشورے بے وسر کولے جہادونو کی بے زان سر شریکاو او زان سر نزدے بے گرزاو او ترسو چی دو آدنو کڑے نو دا پیغمبر علیہ السلام سر سیدہ نو دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نا پس بیا حضرت علی رضی اللہ عنہ آغا دا مسلمانانو خلیفہ شو دا علی رضی اللہ عنہ نا پس دا علی سے با دا معاوی رضی اللہ عنہ منس کیو سلک اختلاف را گلیو
او سو خپل منځ کې څه جګړه شوې وې هغه خو ډېره اوږده قصه ده، هغه درته نه وایمه. خو د حضرت علي رضی الله عنه د وفات نه پس بیا د معاویه رضی الله عنه د حسن رضی الله عنه منځ کې جوړه شوه، حالانکه د حضرت معاویه صاحب رضی الله عنه د علي رضی الله عنه منځ کې جګړې وې. خو چې وفات شو نو بیا خلافت خلقو حضرت حسن رضی الله عنه لورکو، نو دیو صلح وکړه او جوړه وکړه. او معاویه صاحب سره ویدا صاحب وکړو شپږ میاشتې به بادشاهي د حضرت حسن رضی الله عنه سره، او شپږ میاشتې پس به بادشاهي حضرت معاویه صاحب ته حواله شي، په دې به د مسلمانانو منځ کې جوړ شي. حالانکه ډېر لوی اختلاف و، نیم صحابه یو طرف ته و نیم بل طرف ته و، او پیغمبر علیه السلام یو پیشنګویي کړې وه. یو مقام کې داسې ماشوم و و ان ابنی هذا سید، زما دا بچی سردار دی، په حسن لاس کېښوده. دیخو ماشوم و لعل الله يصلح به بين فئتين عظيمتين من المسلمين، وي الله بدري حسن پلاس د مسلمانانو د دوو لویو ډلو په منځ کې جوړ راولي، د مسلمانانو د دوو لویو ډلو په منځ کې به الله د ده پلاس جوړ راولي. واقعي مغه څه وشوه، د علي رضی الله عنه د معاویه صاحب په منځ کې ډېر لوی اختلاف و، لوی جګړې شوې وې. د علي صاحب د وفات نه پس صلح الله د پلاس باندې راوستله، شپږ میاشتې د خلافت وکړه، او د ده د وفات نه پس بیا حضرت معاویه رضی الله عنه بل اتفاق د مسلمانانو خلافت لاس کې واغشت. حضرت حسن کله پیدا شوی دی؟ عادی صاحب نه پس دی بادشاه شو، دی د هجرت په دریم کال چې نبی علیه السلام کله مدینې منورې ته هجرت وکړو، نو په دریم کال باندې د رمضان په میاشت کې دی پیدا شو. نبی علیه السلام چې کله خبر شو نو فورا د فاطمه رضی الله عنها کره ورغی، وی ماشوم مال راولی، هغې ورته روچت که نوسیه دی د لور زوی دی، روچت یې که ورته حضور پاک مبارک ورته لومبې په غوږ کې بانګ وې، او یو کجوره را واغېشته په خپله خوله مبارکه کې اوچوپله، او هغه کجوره چې خپله خوله کې اوچوپله هغې را واغېسته د حضرت حسن په خوله کې کېښوده. ګویا کې د ده وجود ته لومبې لاړې د کجورو سره چې ننوتې، هغه د پیغمبر علیه السلام مبارک لاړې وې. بیا تپوس وکړه وی دې بچي له نومې ښودې دی که نه، هغې ورته وی او صاحب وی څه نوم ملیخې دی، وی حرب. حرب په عربی کې جګړې ته وایي، چې دی به د دشمن د کافر مقابله کې جهاد به کوي، مجاهد به یي. نبی علیه السلام وفرمایل نه، حرب نوم به ولنه ږدو، نوم ورته زه ږدم، دله ما حسن نوم کېښود. حسن معنا ډېر ښکلې، دا نوم ورته پیغمبر علیه السلام کېښود. په اوومه ورځ ورته نبی علیه السلام عقیقه وکړه. عام مسلمان چې کله بچی پیدا شي نو په اوومه ورځ اغله عقیقه پکاري، یو څو کار په اوومه ورځ پکاري، یو دا چې نوم به ولېږدي، په اوومه ورځ نوم کېښود المقرر پکاري. خشته نوم چې کوم اسلامي نوم وي، لکه ګوره پیغمبر علیه السلام ولا څونه ښکلي نوم کېښود، حسن معنا ډېر ښکلی. د پیغمبر علیه السلام د خپلو بچو نومونه، د یو زوی نوم یې ابراهیم و، د نیکه نوم یې د پیغمبر، نو د پیغمبر نوم کېښودل پکاري. د بل زوی نوم یې قاسم و، محمد قاسم، صرف قاسم، قاسم معنا قسمت کوو.